अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स د क्लास 8 په ساينس کې اول چپټر نوم دی هیومن ارګن سیستم داغه اول بیا ټاپک دی هیومن نروس سیستم دا بندن وایو تاسو ته شرغلاست وایم از ما یوټیوب چینل لرنینګ لوب ته او زم تاسو ټیچر محمد فاروق چکزی په اردو کې الریډي دا لیکچر اپلوډډ دی نن د پښتو واره دی زموږ په جسم کې واته داسې سیستمان دي لکه هغه چې دی ډایجسټیو سیستم سرکولیټري سیستم ریسپیریټري سیستم ایکسکریټري سیستم ایمیون سیستم دا ګور د په مابین کې د کوارډینیشن ضرورت دی دا بغیر د یو بل سره تعاون کې پر کار بلګیا کیږي نو بیا زموږ جسم صحیح فنکشنز پرفارم کولای شي نو د دې لپاره د یو پرنسپل ضرورت لکه په یو اداره کې چې فیکلټي هم ټیچران اور ایڈمن والا هم لیکن د پرنسپل بغیر د کار نه کوي د غیر کم الله تعالی موږ ته هیومن نروس سیستم راکړی دی هغه د کوارډینیشن کنټرولي او د ګټه پر کار باندې لګیا کوي نو کوارډینیشن دواره کوم یو نروس کوارډینیشن یو کیمیکل کوارډینیشن نروس کوارډینیشن چې دی هغه د نروس سیستم په تر کېږي د نیورونز په تر الکتریکل سیګنل په تر کیمیکل چې دی هغه د هارمونز په تر کېږي چې هغه موږ بیا په 10th کې وایو ان شاء الله نو نن به موږ وایو نروس سیستم چې دته په پښتو کې یا په اردو کې موږ وایو عصبي نظام نو دا پر دوه کټګوري مې ډیوایډ وو سی ان اس سنټرل نروس سیستم پی ان اس پیریفرل نروس سیستم سنټرل نروس سیستم کا مطلب دا دی چې دا به خاص برین او د سپاینل کارډ خبره کوي پی ان اس مطلب هغه دی چې هغه پیریفرل ایریاي ساید ایریا باندې لکه نروس چې کلی په لاسو په پښو په نس کې هغه بیا پیریفرل نروس سیستم اچھا د دې کوارډینیشن چې دی سټرکچرل او فنکشنل یونټ چې دی هغه چشتي هغه د زموږ نیورون چشتي هغه نیورون مې مالته یو د نیورون تصویر ډرا کړی دی ډایګرام دی دا یو نیورون دی د نیورون دغه ځته موږ وایو سیل باډي اف د نیورون دې ته موږ سوي سیل باډي اف د نیورون اچھا په دا سیل باډي اف د نیورون کې نیوکلیس راځي دا سایټوپلازم دی په دې کې نور ارګانلیان هم شته سیوای سنټریون نور ګور دي ارګانلیان پکې دي سنټریون نشته کې په دا وجه باندې بیا نروس سیستم کې کوم نیورون دا ډیویژن هم نه کوي په مستقبل کې صحیح اچھا د دې څه د بیشتان رقم شیان د سیل ور کړی دي ته وایي ډندرایټس یو ته ډندرون وایي وزیات ته ډندرایټس وایي د دې سایټوپلازم بیا د وښ سي د وښدا ډنډې جوړ کړی د دې ته اگزان وایي د اگزان چې دی ختمیږي بیا پر اگزان ترمینل باندې ترمینل مطلب هغه اینډ ایریا کوم ځای باندې چې یو شی ختمیږي هغه اخري ایریا ته څه وایي ترمینل په انګریزي کې ورته وایي دا نیورونز چې دی دا درې قسم دي څو قسم دي درې قسم نو اول نیورون چې دی هغه ته وایي سنسري نیورون هغه ته څه وایي سنسري نیورون دا بل ته وایي انټر نیورون یو چې دی موټر نیورون هغه نیورون چې یو میسج ریسیو کوي او بیا سی ان اس تولید داته سنسري نیورون وایي هغه نیورون چې هغه سنټرل نروس سیستم خپل جوړ دی هغه ته انټر نیورون یا اسوسییټډ نیورون وایي او بیا چې برین کوم فیصله وکړي واپس میسج راستي هغه بیا د موټر نیورون په تر راستي ټیکس دا درې قسم ورسره نیورونز دغه چې دا موټر نیورون دا چې ډایګرام ډرا کړی راسه سی ان اس خبره لري سی ان اس چې توای چې هغه کې به برین او سپاینل کارډ سنټرل نروس سیستم وي دا زموږ برین دی دا چې دا زموږ سرچ کمزې باندې بیشتان دغه پروټیکټ کړی دی او دې توای کرینیم باکس دې ته څه وایي کرینیم باکس د اتو اډوک سره جوړ دی اچھا بیا درې د دماغ پر دیم پرسته چې هغه ته میننجز وایي اچھا دا پرېږده مخته راسه دا برین موږ د خپل اسانتیا لپاره پر درو حصو ډیوایډ کړی دی فور برین میډ برین او هایند برین اول واره به موږ د فور برین خبره شروع کو چې هغه شروع دی دا اول واره د غټ ایریا ته وایي سیریبرم چش سیریبرم the largest part of four brain هم دی the largest part of our brain دی یا دا سیکنډ نیم اف برین هم دی ول دا ډیر غټ ایریا کوي ګرد هغه کارونه چې موږ سوچ سمجھ کار کوو هغه د سیریبرم کنټرولي کاغه خبرې کوانګه ده کاغه سوچ کوانګه ده کاغه شی په یادوانګه ده میموریز کوانګه ده ګرد کارونه چا دي د سیریبرم دې بعد تلمس راځي د فور برین غا تلمس چې دی هغه د نور برین او د سیریبرم مابین کې یو پل دی بریج دی هغه لاندې هایپوتلمس راځي هایپوتلمس سره بیا یو دانه پیچوټری ګلین راټیچ دی پیچوټری ګلین دلته نه وایو هغه بیا ته پټین کې سر وایي او دلته چې د هایپوتلمس کیسه به درته وکم چې زموږ په جسم کې اکثره کارونه چې هغه د وبو بیلنس دی د مالګي بیلنس دی بریادنګ راپورته کېدنګ لوړ تند ډیزایرز خوشحالي غم دا ګرد د هایپوتلمس انډر دی نو فور برین تقریبا ختم شو دا جړ قدر کې ما ډرا کړی دی دا چې دی میډ برین
دا میډ برین چې دی دا ډېر کارونه نه کوي. 2 دانې داسې میسیجز دي چې هغه اډیټوري وو، یو بل څه ورته وایي، یو اډیټوري دی، یو ویژول دی. ویژول یعنې چې موږ یې وینو، اډیټوري مطلب چې موږ یې اورو. دا 2 میسیجان دی ریسیو کوي، لیکن خپله برته بیا اختیار نه لري. آی اس تی سیریبرم ته سیریبرم سره میمورایز د هغه کار دی چې د چش سمیل دی یا د چا اواز دی. د دې څه علاوه بیا هایند برین دی. په هایند برین کې اول لواره دا راځي چې دا د سیریبیلم وایي. سیکنډ لارجسټ پارټ اف اور برین دی، دا چې دی مسلز کوارډینیشن وغیره کنټرولوي. د دې څه ودې خواته بیا چې دی میډولا اوبلنګیټا ده. میډولا اوبلنګیټا چې ده هغه ډېر ضروري کارونه کوي، هغه انوالنټري کارونه کوي، لکه هرټ بیټ او د دې څه علاوه بلډ پریشر، بریتینګ سیسټم، سانس اخیستلو والا، دا ګرد دی کنټرولوي. دا پر دې ځای باندې برین ختم سو. بیا دا اوږد چې بلو کلر کې دی دا ته وایي سپاینل کارډ، دا هم د سی ان اس حصه ده. سپاینل کارډ چې دی دا بیا پروټیکشن څوک ورکوي، دغه رقم میننجزم پرسته، خو دا زموږ ورټیبرل کالم دی ته پروټیکشن ورکوي، دا د شا هډوکي بیک بون چې موږ ورته وایي. اچھا سات د دې څه نروز هم ورته دي، یوه جوړه دا د یوه جوړه دا د یوه جوړه دا دا رقم 1 جوړې د څه نروز وځي، دا ته موږ وایي سپاینل نروز. او دا بیا ګرد بدن نه راځي، لاسو، له پښو، له نس، له شا، له صحیح. دغه رقم د دماغ سم نروز راوځي 12 جوړې، هغه ته موږ وایو کرینیل نروز. نور به بیا پر مخ باندې ډیټیل در کوم په بل لیکچر کې. بس د 8 لیول لیکچر د دغه ځای پورې یې نفت. صحیح. الله حافظ.